نا ملګرو د نپېټ چینل نه تاسو ته مخاطب یم یو نوی ویلاګ سره. زه به تاسو ته نن یو ښکلی او مزیدار ځای ښایم. راځي ملګرو، زه چې اوس کم دی یم په لال قلعه په ګرون کې. صحیح ده، زه به تاسو ته یو ښکلی ویلاګ او یو ښکلی خبرې کوم نن ملګرو. پهله خو به زه تاسو ته دا خبره وکړم چې زمونږ پښتانه چې کم دي، مونږ به دومره ښکلي ویډیوګانې وکړو، ښکلي ښکلي ځایونو ته به لاړ شو، محنت به وکړو. صحیح ده، زمونږ ویډیو څوک نه ګوري. څه وجه کېدای شي چې زمونږ ویډیو څوک نه ګوري؟ نو پهله خو به زه دا ووایم چې زمونږ پښتانه چې کم دي، نو دیو کې بنیتی ده. زمونږه خوښه ده چې دا پښتون رور دې مخکې شي، خو بل ملګری به وایي چې یاره دا پښتون رور مخکې نه شي. نو د دې وجه به هغه چینل سبسکرایب کوي نه، د هغه ویډیو به ګوري نه. که تاسو سوچ کړئ صحیح ده، نو که د انډین کم خلک دی یا د بار ملکونو چې د هر ځای کم خلک دی، د بار ملکونو صحیح ده، هغوی به داسې کار کوي چې واړه واړه هلکان به یې داسې ویلاګ ویډیو به جوړې کړي، داسې نور قسم ویډیو به جوړې کړي. هغه چې کم دی په میلیونو باندې به تلي، په کیګانو باندې به تلي، 1 لاکھ او 5 لاکھ او 10 لاکھ او 15 لاکھ، او هغه ویډیو به ډېر زیات وایرلي. صحیح ده، زمونږ ویډیو ولې څوک نه ګوري، زمونږ سپورټ ولې څوک نه کوي، دا څه وجه کېدای شي؟ صحیح ده، نو مین وجه دا ده چې زمونږ کسان چې کم دی، پښتانه چې کم دی، بنیتی کوي، پښتانه چې کم دی حسد او کینه کوي. خو چېرې زمونږ پښتانه چې یو شو، یو موټی شو، نو زمونږ د پښتنو شان قوم نشته، زمونږ د پښتنو شان خلک نشته، زمونږ د پښتنو شان میلمستیا، زمونږ د پښتنو شان دوستانه، زمونږ د پښتنو شان یاري دوستي. صحیح ده، میلمه دوست خلک دی، ډیر زیات مزیدار او ډیر ښکلي. نو ملګرو، زه تاسو ته پښتنو باره کې دا خبره کوم چې حسد او کینه د ځان نه ختم کړي. ان شاء الله رمضان المبارک را روان دی، مونږ به په رمضان المبارک کې خسته خسته ویلاګي تاسو ته کوو، مونږ به وزګاري او مونږ به ان شاء الله د قران سبقونه تلاوتونه کوو ان شاء الله. نو الله دې په ټولو مسلمانانو باندې رحم وکړي، او ځنې خلک د رمضان المبارک نه لاړه او ځنې خلکو باندې راغی. نو زه هغه ټولو خلکو ته مبارکباد وایم په چا چې رمضان ناغې، چې بل کال مونږ رمضان تیر کړو، هغه به دا سوچ کړی چې آیا زه به بل رمضان له ژوندی یم که نه به یم. صحیح ده، نو الحمدلله ثم الحمدلله، زه د الله نه لاک لاک شکر ادا کوم چې مونږ په دې رمضان کې بیا شامل شو. الله دې رحم وکړي، ډېرې ورځې پاتې دي، نو انشاءالله زمونږ د الله نه امیدونه دي. نو امید په دنیا په امید خوړل کېږي، امیدونه به ساتئ د الله نه، به هر څیز امید کوئ، الله به درکوي. الله وایي ته محنت کوه، زه به درکوم. امید ورسره ساته، یقین ورسره ساته، ایمان ورسره په الله باندې مضبوط ساته. صحیح ده، نو ملګرو تاسو ته ما داسې شارټ سان نصیحت وکړو، زمونږ دا نصیحت د چا خوښ شوی، زمونږ د نفید ویلاګ چینل د چا خوښ شوی، نو دا ضرور سبسکرایب کړئ. تاسو ته هر نوې ویډیو په ټایم درځي، داسې ښکلي ویلاګې به مونږ ستاسو دپاره نه جوړو. دا دی زه ستاسو دپاره نه راغلی یم، تاسو ته ښایم چې آیا د نفید چینل نه تاسو ته څنګه ویلاګې راځي، څنګه ښکلي ښکلي شنه باغونه، ښکلي ښکلي حلقې. زه به تاسو ته دا ټول نن په دې نننۍ ویډیو کې ښایم. صحیح ده، تاسو راشئ، تاسو ما دیزی ته کتای شئ. صحیح ده، دا چې کوم دی لال قلعه ده. صحیح ده، لال قلعه کې کته بازار دی، هغه سایډ ته پکې دوکانونه دي. دا تاسو کتای شئ، دا د لال قلعه د ګرون بورډریانی دي. صحیح ده، دا یې بونډری ده. چونکې مونږه په دې ځای کې ډېر متاثر یو، ولې چې مونږه کله لوبه کوو، نو د لال قلعه ګرون ډېر زیات چکر دی او ډېر زیات پوست دی. صحیح ده، دلته چې کله باران وشي، 3-4 ورځو پورې څوک لوبه نشي کولی، 3-4 ورځو پورې څوک داسې حرکت په دې ګرون کې نشي کولی. نو زه د ډېر مجبورۍ د وجه راغلی یم چې تاسو ته زه دا ویلاګ وښیم، دا خپل متاثرین ته وړاندې کوم. په دې کې ډېر ماشومان داسې شوقیان دي، ډېر واړه داسې شوقیان دي چې ریګولر لوبې له راځي او لوبه دلته کوي، خپل انجایمنټ کوي، خپل چې کوم دی ځان له دغه برابرۍ، صحت برابرۍ، باډي برابرۍ، نو راځي ځان له دلته لوبې کوي، ځان له دلته هغه اکسرسایز کوي. نو د هغې د وجې زمونږ دا خلک ډېر متاثره دی، ولې چې دا ګرون ډېر زیات چکر دی. دا ګرون داسې دی چې په دې کې اوس د خپې د ایښودو ځای نشته، ډېرې چکړې دي پکې، اوبه پکې شوي دي. نو چې کم از کم دې دپاره نه څه پرووایډ شي، یا ولې څه کریش پکې واچوي، یا پکې مطلب څه سیمټ واچوي، چې داسې څه طریقه ورسره وکړي، نو د هغې سره به زمونږ لکه زمونږ معاشي او زمونږ معاشرتي دغه هم د لوبې سره ډېر زیات تعلق ساتي. کو کرکټ شو، کو داسې نور باسکټبال شو، والیبال شو، فوټبال شو، هر قسم د دې سره ډېر تعلق ساتي. ولې چې دا په صحت باندې غټه سر غورځي، چې کم کس لوبه نه کوي هغه به ډېر زیات خرابي، چې کم کس لوبه نه کوي
داغه صحت به ټیک نه وي صحیح ده. نو ولې مونږ له پکار دي چې مونږ لوبې وکړو، مونږ په ټایم ټایم لوبې له ځان ورسو. دا نه چې کار پرېږده، لوبې له لاړ شه، خپل کار کوه، بیا راځه ټایم ورکوه، لوبې له هم ټایم ورکوه، کار له هم ټایم ورکوه، هر سیز له خپل خپل ټایم. نو هغې سره به زمونږ صحت ډېر برابر وي او ډېر به ټیک وي. نو مونږ به بیا زمونږ صحت ته به د سسیز کمې نه وي. نو ملګرو، که زمونږ د نننۍ ویډیو ویلاګ ویډیو د نپې چینل نه ستاسو خوښ شوې وي، نو زمونږ دا چینل ضرور سبسکرایب کړئ، ویډیو مخکې مخکې شیر کړئ. د الله پام.